عزیزانو دا د فرعون کمال غریبو مالدارم شو بادشاہم شو خدای امزان تاوے دنیا ورته سجدے موکڑے دا کمال اس تو گورا چا اللہ د زوال اسباب ورته په کومې طریقې په دې سړی پوهېږي د زوال اسباب په داسې طریقه سړي ته جوړ شي چې کور کې ورته اور ولګي او دته پته هم نه لګي کور کې اور ورته ولګي او دته پته هم نه لګي او هغه د کور د اور نه د خاتمه وشي او د تباهي وشي او دته پته هم دی وجنه هر وخت د خدای د قوت او د زور قائل اوسئ او دا ایمان لرئ چې الله په دې دنیا کې داسې قوت نشته چې ستا د طاقت مقابله وکړي او داسې طاقت شته نه چې ته څوک راونیسي او تا نه اخلاص داسې لا څوک چې د خدای نیولی به د خدای نه خلاص کي داسې طاقت په دې کائنات کې نشته عزیزانو موسی علیہ الصلوۃ والسلام پیدا شو او بیا د فرعون په غیږ کې لوی کړ او بیا دغه موسی علیہ السلام سو واقع مد نظر ملک پریخو بل ملک تلا هغه ملک ته چې د کوم ملک تلاړ داغه پیغمبر حضرت شعیب علیہ السلام شعیب علیہ السلام دو لونه ای بغړې او چیلې سرولې کوی ته بچرالی ګډو چیلو لبه او بور کولې پاکوي او داسې بوقوا چا به سلويخ تو کسر ایستا موسی علیہ السلام چې ورغه هغه په یوازې ځان هغه بوکر وست اجنکه لاړې پلار ته وی چې داسې یو نوجوان لکو په یوازې ځان یې بوکر وستا ورته وی تاسو ته تاسو کې د الګ به پیغمبري شعیب علیہ السلام فرمایل چې دا الګ به پیغمبري دا چا چې په یوازې ځان دا بوکر وست ولی چې یو پیغمبر د سلويختو پهلوانانو عمر طاقت لري د یو پیغمبر قوت چې ده د سلويختو پهلوانانو عمرې عزیزانو بیا سلويخت هغه پهلوانان سلويخت هغه پهلوانان لکه د دنیا سلويخت پهلوانان بیا د جنت یو پهلوان دا برابر نو گویا دا حساب چې تاسو ولګوئ نو د یو پیغمبر قوت د 300 سړو عمر په دې ملک کې داسې خلک هم تیر شوي دي چې هغې دا به وایي چې پیغمبر ته د ډېرو ښځو اجازت څنګه خدای پاک ورکړی دی او مونږ ته د 4 نه زیات نشته مونږ ته 4 ښځې جایز دي او پیغمبرانو ته 10 او 14 او سلسل جایز نو پیغمبرانو ته که د قوت په اعتبار وی نو یو پیغمبر ته 1400 ښځې رواوي 1400 او الته خیال د قوای شهوانی نو پیغمبر ته د زیاتو ښځو اجازت په دی وجهو چې بعض مسائل داسې دي چې هغه به د ښځو په ذریعه ښځو ته رسي نو پیغمبر ته به د ډېرو ښځو ضرورت ځکه و چې دا ښځې به مبلغینې وي او د ښځو ته به د خدای دین رسو هلته د قوای شهوانی خیال نه و کنې یو پیغمبر ته بیا 1400 ښځې پکار تا ته 4 ښځې روا دي نو ته خو 4 پورا کا که بیا 15 ضرورت پیښ شو بیا به تا دپاره خبره جوړي د پاکستان کې دا یوه میخه څوک نشي ساتلی دا پاکستانی میخې دا یوه څوک نشي ساتلی ستاسو پلار به 4 ښځې وساتي تاسو دا جومات کې چې ناست یې په ایمان یې وایي 4 ښځو شوق هم شته ووایي 4 کولی شئ یوه نه شئ ټینګولی لکه ناګویان آس پچي یو طرف نه چې راټینګې په بل خوا در نه وځي بل خوا نه چې راټینګې په بل خوا در نه خدای چې کوم تقسیم کړی دی هغه ډېر الله ته پته وه چې ته
د یو نه د دوو قابلم نه تا هم سلور روا دي او شرط ور سره لګولې وان خفتم الا تعدلوا فواحده دا یره دی چې تب عدل نشي کوله انصاف بنشي کوله پارشي کې به مساوات پارشي که پارشي کې د مساوات نشو کوله نو الله وی فواحده بیا به یو کې بیا به دویمم نه تاسو پوه شئ وان خفتم الله تعالی مسنا وثلاثا ورباع دعا درې سلور لیکن وان خفتم الله تعدلوا تاسو یریدای چې عدل بونک فواحد یا به یو ډېر خزو فطرت درته معلوم رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو بیبي کور تلا هغه ولا د شاتو شربت نورو بیبیانو ورته صلاح وکړه چې د راشي نو ورته بووي چې مونږ له خو تا د خلینه د مغافیرو بوی راځي په دې چل بدله زورونه ورکو چې د بلی بیبي کرته ولې تله چې د راغه ورته اجدو منک ريح المغافير مونږ خدانه د مغافیر بوی بیا مومو حضور علیہ السلام فرمایل چې ما خو مغافیر نه دي سکلی او نه مې خوړلې دي ما خو د شاتو شربت وزا په ما د حرامي چې دا شی به بیا نه خزو دلاس قرآن ورته راغی چې لم تحرم ما حل الله لك الله چې کوم شی حلال کړی ولې په ځان حرام خدای بنده دا خو دې خزو طبیعت خزو فطرت دا ده حضرت عائشہ کور کې پروت ته او نیمه شپه کې پاسه جنت البقیع مقبره تلاړو درې ځله دعا او درې ځله ادیره تلاړو دعا او درې ځله دعا اوس باز خلق پاکستان دے عرب بلا پکشتا دوا دلتا کوا و ملتمه کوا و پلانے دعا ہر وقت کوا 24 گھنٹے دا خلا و جڑا لرا و خدای تا واز لرا او خدای تا سوالو نکوا و خدای تا زاری کوا ہر وقت دعا کوا یو وقت پا 24 گھنٹوں کے دا سی نشتا چه اغا دا دعا نمانی شریعت پا کے منع کوا یو وقت داسې او کچاوي دې سټ نه نیسو د مرغۍ غوندې ته دا سټ تاو پاکستان کې ډېرې فتنې دي خو یو فتنه پکې په دا شکل کې مستعمل واه فکر پیغمبر که د جهاد په میدان کې ولاړ دیم دعا کوي بدر کې ولاړ دی دا د هر په شکال میاشته د روجې میاشته روجه یې نیولې ده جنګ هم کوي او دعا چې پروردګار کته غواړي چې د ځمکې د پاسا ستا نامې اغستو والا پاتې نشي نو دا 314 کسان ټول شهیدان کا او که د ځمکې د پاسه خپل نامې اغستو والا پاتې کول غواړي نو خدای د دوی امداد وکا د بدر میدان اوس میاشت دوه کېږي چې ما ولیدو هغه ځای مې ولیدو چې کوم کې پیغمبر ولاړو عزیزانو یو لیش بوټه پکې نشتا سورې نشتا کانی شګي غیر چاپیر غرونا او دار په شکال میاشت او په دغه میدان کې ولاړ دی او د شپې یو قجوره په دوه کسه خوړلې دا روجای نه دعا داسې دعا به استاو زما غوندې دعا به کوله تاو ما غوندې داسې دعا به محدثین وایي چې لاسونه به دومره اوچت کړه چې دا د ترخونو سپینوالی به په دې لاسونو کې ښکاره دومره تاسو داسې دعا چېرې کړې ده په ایمان تاسو خدای ته حاجت نشته که مولیان مو دي د خدای په قهر اخته که مونږ یو لا د خدای په قهر اخته حاجت هم نشته پیغمبر حاجت و د ټول کائنات غم یې په سر و داسې به زما عزیزانو دعا درې ځله په جنت البقیع کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مقبره ته ادیره ته چلار شي تیرېږي همت راغی چې تر څوم دعا ورته نه ها دا مکه چې چرته چونه کړې زه وګورې الا
بابا تبه کې او تبه راکې، دا شیطانت مکو. باباګان چاله سور کولې نشي. محتاج دي ستا دعا ته. ورکول صرف د خدای د ذات کار دی. په دې خبره پوهېږئ؟ ورکول د باباګانو کار نه دی. باباګان د مرګ نه وروسته ستا دعا ته محتاج، ستا دعا ته. پادیرې ورغې محتاج دي دې ته چې ته پې دعا وکړې. علما لیکي چې یو آیات کرسی چا پادیره کې وویله نو 40 ورځې د هغه هدیرې نه عذاب اوچت شي. هغه مقبره 40 ورځې عذاب نه، یو آیات کرسی دی چې پکې ووایه. نو په هدیرې ورغلې څه نه څه قرآن پکې ووایه نو هغې نه ډېره فایده. اوس چې بل ته خیر ورسې خو الله هغه خیر ستا جولی کیا چیز ہے. خیالم راغی؟ نو هغه د پنجابیانو کار مه کوئ چې چرګ زیارت ته وړی چې بابا کوکړ گھنتے پتر دے، کوکړ گھنتے پتر دے، چرګ مې راوړی دی او زوی راکه د دې په بدل. زامن مامن او لوڼې موڼې دا ورکول د خدای کار دی، دا د بني آدمو کار نه دی، دا د زیارتونو کار دی. اوس بېله خبره ده چې زمونږ په بالا ماڼۍ کې داسې خلک اوسېږي چې صاحب هغه ورځ یې ډولکي غاړې ته اچولي او ګلونه په غاړه کې اچولي، په دې سړک روان و، غړس دی غړوس دی غړس څه چل دی د بابا ډولی روان په غبرګو کې نه. باباګانو ته د ډولۍ څه ضرورت دی؟ که ډولۍ په ژوند کې ځان له جوړه کړي خو په قبر کې به پکې سوري او پکې به ګرځي، او که دنیا کې ځان له د ډولۍ اسباب نه کړي نو د دنیا ډولۍ هغه ته قبر ته ته ورننه ایستی شي. دا د کوچیانو کار دی. یو کوچی بل کوچي ته وایي چې فتح خان وروره، هغه وایي چې وایي چې کعبه دې خدای بخلی وي نو اوس به اور ته ناست. جمع او سخته یخني وه، سخته یخني وه نو دوی اور ته ګرمېده. چې اور ته ګرمېده نو دوی دا خیال کړی چې جوړ دا د مرګ نه وروستو به په قبر کې اور خو وي نو ځکه چې یخني ده ډېره. چې فتح خان وروره وایي چې وایي کعبه دې خدای بخلی وي نو اوس به اور ته ناست ګرمېږي به. هغه چې ګینې دا اور به هلته وي. خو دا هغه بېوقوف قوم دی، بدبخت کمبخت، چې دوی دا زیارت ډالۍ څه مطلب دی، د زیارت عرس څه مطلب دی. دلته دا زمونږ یو زیارت دی، دغه کال کې چې عرس کېږي دا زمونږ د بالا ماڼۍ دا لپنګانې کوي نو یو شپه د نکریزو وي او ښځې راشي صاحبه شمې ممې په دغه کې لګولي او ورشي او بابا ته وروسته په قبر په دې خپو باندې نکریزې وتکي، وایي دا د بابا نکریزې او دا تاسو او ما غوندې سنډاګان ورسره وي. د هغه د بدبخت بې پدره زامن دي او د بې پدره اولاد، د هغه بې پدره قوم دی. د دې نه مور معلومه ده او نه پلار معلوم. غیر خبر چې دا د خسکي اګونه پیدا دي، دا څه بلا قوم بالکل د سړي زامن نه دي او نه په خبره پوه. خار نه یو ډالۍ راځي اغنجي ځان سره پیدا کړي، جمعې په شپه چې پیدا شي هغه هم اغنجي شي. اغنجي دی او اغنجي کم سید کې چې د پیغمبر یو ټیډي پیسه نشانم نه هغه ته سید ویلم ناروا او حرام. او سید صاحب دین تو ساڈا تو سا قدر نہ پائی، حسن حسین تو ساڈے دادے داڑھی کدو منائے. شکل ته مو ګورئ، په غوږونو کې به د سرو زرو مندرۍ چولي. پیغمبر ویلي دي در سړي ته سره زر استعمالول حرام دي، نیکۍ ویلي دي حرام دي، دوی به د سرو مندرۍ په غاړه کې چا به دومره دغه اچولې جمکۍ غوندې دومره اوږده به او دا تا او ما غوندې خرچي که نه سید دی وګوره غوږ کې چې دغه اچوي په 400 به سترګې سرې راوتي سوچه سید دی سترګو ته یې وګوره تکې سرې. دا زمونږ خلقو ایمانونه دي، دا زمونږ خلقو. نو زمونږ دې کرتوتونو ته چې ګورې په مونږ به عذابونه نه نازلېږي، په مونږ به قهر نه نازلېږي چې په باب د دین کې مونږ دومره صفر یو چې خدای خدای نه ګڼو، رسول رسول نه ګڼو، قرآن قرآن نه ګڼو، مذهب مذهب نه ګڼو، هېڅ نه پوهېږو. خو که یو خر راپاڅېدو او مونږ ته ووایي چې دا شی مذهب دی مونږ هغې پسې، یو قچر راپاڅېدی چې دا شی دی مونږ هغې پسې، نو مونږ به تباه کېږو نه، غر کېږو به نه. نن سهار را سره یو لګیا وی ټیکسونه ډېرو لګېده، ما خو یو شعر
ته جمعې مونځ ته راځې که نه وې چې او مال ما خو ویلي چې ستا په عشق کې طبیب وایي ما رحمان ته ستا په عشق کې طبیب وایي ما رحمان ته خبر دا وی چې د حال تر دا بدتر وی ډاکټر یې نه بزولي دو وی تا ته خدای شک بیماری ده دې نه توبه وباسه نو جوړېږي وی دې نه خو الله که توبه وباسم خدای دې نورم دا مرض زیات نو یار ته وایي ستا په عشق کې طبیب وایي ما رحمان ته خبر دا وی چې د حال تر دا بدتر وی دې نه نور غرق شي زیات نه مونږ چې دې نه زیات زمونږ حال وګوره ټیکسونه زه وایم تاسو به وګورئ او د ځان تماشه به وکړئ د هغه ورځې انتظار وکړه د هغه ورځ چې ته خپلې ښځې له نږدې ورځې ټیکس به در باندې وي د هغه ورځې انتظار دا ټول زمونږ اعمال د ټیکس په شکل د وی سی آر په شکل د ټي وي په شکل ګوره مونږه د بوټو په وخت کې کوثر نیازي راغلی و دلته چراټ ټي وي سټیشن افتتاح کړ نو خلقو ته مبارکي ورکوله چې زه به رنګین ټلویزیون افتتاح یو ورځ تاسو ته کوم نو مونږ ورپسې شو چې خدای دې تباه کړه ته خو مولای بیړه دې غرقه شي کور دې د میردین جومات ته خو مولای ته څنګه وایې چې زه به د رنګین ټي وي سټیشن افتتاح تاسو ته کوم مونږ چغې جوړې چې چغې م جوړې کړې اوس زمونږ موجوده امیر المؤمنین چې دی دی راغی په صدر کې د ټي وي سټیشن افتتاح وکړه چې 15 کروڑه روپۍ لګېدلي 18 نو تاسو وایئ چې صدر صاحب د کوم شي افتتاح وکړي نو داسې چل شي د یو ملا زوی و هلکانو سره په ښکار ووتو چې په ښکار ووتو نو نور څه ورته میلاو نه شو ګیدړي وویشتو د ملا زوی لګي شو ګیدړي وویشتو چې ګیدړي وویشتو نو هغه هلکانو ورته یې چې هلکه څه اوسۍ موسۍ پیدا نه شوه ګیدړ دې وي دا خو مردار دی ویل څوک وایي چې مردار دی د ملا زوی زه یم مفتیان تاسو ځان نه جوړ زه وایم چې حلال ډېره ښه ده چې راله پلار ته یې وایي چې میاں جي ګیدړ حلال دی هغې وایي چې نه مردار دی کون آنکھنے کے گدڑ حلال مردار دے سو کوئی حلال یہ چیزی نور جمال آنکھنے کے گدڑ حلال استازوی نور جمال ہوئی چی حلال اچھا نور جمال آنکھنے چلو پھر میں کتاب دیکھ اور گئی چیز کتاب ہوگا کتاب راغستے دے غٹول لکان دا سے ورطلان دے ناس دو اس کتاب لاس کی نیولے دے اور تو وہی کہ سنو بھائی سنو کتاب دا مسئلہ کہ جتھے میاں نور جمال جتھے میاں نور جمال گدڑ شجڑ سب حلال نور جمال چی چرتے ہی حلتا گدڑان مدڑان ٹولا لال دی دیکھو گو رہی یہ صدر پاکستان دا کم ٹی وی اسٹیشن افتتاح کی آخو مبارک بیا بالکل روائی داگئی کر سینماګانې بالکل روا دي ځکه چې په هغې باندې 15 روپۍ ټیکټ دی نو 15 کې 2.5 د حکومت ټیکس دی خیال م راغی 15 روپۍ د بایسکوپ ټیکټ دی نو 2.5 کې د حکومت ټیکس دی نو چې دله ټیکس ورکوي نو سینما هم روا دا وی سی آر ځکه حرام دی دوی ورپسې لږ ګرځي راګرځي چې دوی له پې ټیکس نه دی ورکړی اوس په باړه کې وی سی آر والا او په دې کسٹم والا یې راوړه چې په دې راوړه دوی یې ونیسي او کسٹم ټیکس پې ورکړي بیا وي سی آر هم روا دی دې خبره پوهېږئ دغه شریعت چې دا دوی کوم چغې وهي شریعت بینچونه یې جوړ کړي دي او دا دی را روان دی او هغه دی راغی او اسلام او نظریه او پلانې دا مونږ خو د اسلام نه هم بار یو
او نظریه نم باریو نظریه پاکستان نم مونږه باریو ځکه چې پاکستان کې صحیح اسلام غواړو شرمېدل اسلام پکې نه غواړو نو مونږ د هر څه نه بار کړي نمازي ځانو دوی لا چې پکې څه ورکې بیا روان دا هغه مولا کار دی درته مې قصه کړې وه 3 طلاق یې ښځې له ورکړه 3 طلاق او استاذ له 3 ورځې سهار دا په نن بۍ چې پخې روغنی دا یې راوړه په 4 ورځې ورته ویې چې جي داسې ښځې ته مې په غوسه کې هم او بس په ځان پوه نه شوم 1 2 3 مې ورته ویې ښه وی بس ته 2 ورځې نورم زه راځه که نه مطلب یې دا و چې دا روغنی به یې خوړې را خوړې ورته ویې چې داسې چل دی چې گل نو گول مگول رقصی ہیں اور کسی نے کیا نہیں ہے ملا بڑے ظالم اور تجا راتی جا کے تو اپنی رن نو کمی کہ تنے منو قبول کی تو ہے نہ بوئی چھ ہاں نو تورتے چھ منے بھی تنو قبول کی تو بس نکاح مشی اور نور مولیانو نہ وی چھ بجلی گر مولا نے مولا کو منے پوچھے آگے خوی چھ نکی وی چھ وہ بڑا ظالم مولا ہے اس دے نزدیک نہ جاوی اور تباہ کر چھوڑ دیا تے منو کدی کدی آیا کر جو گل ہوئے تے میں انہوں گول مول کر کے تیرے واسطے صفائی کر نو عزیزہ معاملہ ٹولا گول مول دا خیال درا گئے چے دوی خوشحالی اغار سے بیار آواجی او چے دوی خفائی ارچ حرام علاقہ کے تاندار نے اجازت والا ڈما گڑاوا خیر دے کہ تاندار نے دی اجازت نہیں اغستے گڑمانش گڑو فخواب حلال و حرام دا خدا و دا رسول پلاس کی حلال و حرام با قرآن و حدیث کو اس حلال و حرام دا انتظامی لاس کی دی اجازت والا حلال اجازت دی نہیں اغسطے حرام دے خبر پوئے گئی زما عزیزانو دے طرف نہ خدا توقع مکوئی چھ دس نظام با پتا سراشی چھ ستاسو اصلاح ہوئی دا طرف ته خو خوبم مګورئ ځکه چې دا خلق دی نهر او نهر سړی چې دی هغه د خپلې خېټې په غم کې وي هغه سره د بل شي غم نه کوي یو سړی وږی نو وږي سره د بل د خېټې غم نه وي سوا د خپلې خېټې دا غریبان نهر دي نو د دوی ځان له خېټې نه ډکېږي دوی ملک او قوم څه کوي قوم لس سوچ پکار دے چے دا مونگ پس بلو بلو سری مونگ تا سوچ پکار مونگ تا د خپل زندگی جوړولو س اسباب اختیارول پکار دی زما عزیزان روجه دا اوږد تقریرونه پکارم ندی چې زه درته وکړم خو هره شپه چې سملی سوچ کوه دا زه څه له پیدا یم او زه کوم څه زما د ژوند غرض څه دی زما د بچو د ژوند غرض څه دی زما دا کور چې قدرت ما ته راکړی دی د دې کور غرض څه دی دا زه یې مشر کړی ولې په دې ټولو اسبابو باندې سوچ کوئ فکر کوئ بیا هغه اسباب اختیاروئ د کور نه د دوستانو نه شنیانو نه محلې نه علاقې نه اوس تاسو وګورئ زمونږ جوماتونه دا جومات دی چا کې چې تاسو ناست یې د جمعې لمونځ کوئ دې کې حافظ ولاړ دی قرآن ختم زما زوی دی هلته خپلې تراویح چې وکړي بیا دلته راځي د حافظ پسې څو رکاتو کې تلاوت هم بېګا یې راته وی یو صف کې نیم پاتې ټول خلق وتښتېدل تاسو اوس ووایئ چې د دې محلې خلق چې په چا کې دا جومات او څوک پکې وغځېږي نو مونږه صاحبه دغه قرآن ورپسې بیا په قبرونو هم وایو او دغه قرآن ورپسې په کور کې په ختمونو هم د دې جومات دا حافظان چې چا قرآن وی او دوی ژوندي دي او ترې وتښتېدل که نه جي دا حافظ بیا کور ته بوځي چې راشه اوس ده پسې دا 3 سپارې ووایه چې دی وبخلئ تاسو په دا زاړه ایمان ووایئ چې په دې قرآن به دوی وبخلئ اخر دومره خو خدای عقل درکړی دی
دا قرآن بتاته وي چې او مولا خوله کې د دانا وخېجه پرون ته ولاړ وې پروجو کې د پکي لاندې دی در پسې نیمه ګنټه قرآن اورېدو ته نه شو درېدی اوس ته ما ده پسې سپارس کولو ته قبر ته او قیامت ته لېږې چې هله دا راخلاصي په دې قرآن به دا قوم راخلاصېږي د ختم په شپه بیا شیطانت له ټول جومات ډکي کولۍ وي او چای وي او شیریني لاله هله په قرآن دا د مالګه پې دم کا هله صاحب دا چیني پې دم کا هله دا فلانی پې دم کا په دمونو ممونو نه کېږي تور خوړم یو سا په دمونو نه کېږي په ژوند راشئ دې قرآن ته ودرېږئ د خدای په قهر اخته یئ د خدای تباه کړي یئ خدای غر کړي یئ خدای شرمولی یئ نور بم شرمئ په ژوند ورته ودرېږئ د خدای کلام واورئ خدای کلام زده کوي د خدای کلام ته سرونه ټیټ کوي کینی بیړې بم کوي دغه خدای فرعون غوندې لعین رونیو دا قصه به مخکې راځي انشاءالله فرعون غوندې چې رونیو بیا چا خلاصولی نه شو هغه فرعون چې ټول سلطنت به سجدې ورته لګولې او خدای ورته وی او بوله حکم وکړو په اوبو یې رونیو هغه فرعون بیا چا خلاصولی نه شو چې یو ځل د خدای رونیسي په خدای مې د قسمي چې نه دی بیا مور خلاص کی نه دی بیا پلار خلاص کی نه دی بیا زوی خلاص کی نه دی رور خلاص کی نه دی دوست خلاص کی نه دی علاقه دغسې هر جومات کې چې ګورئ لومبی دوه درې شپې ګرمه ګرمۍ وه او صاحب اوس خلک تښتي دا فصلي مړزان چې دي دا د بټیاری زامن دا د بټیاری زامن قرآن نه تښتي تراو نه تښتي منځونو نه تښتي دا قوم او ښه ورځ لا بعضې پکې راشي مولانا صاحب تاسو څه نه وایي دا وګوره سال دی سال دی دا ټیپر ګران دی ډېر ښه کار دی چیني ګرامه ډېر ښه کار دی د دې ځان ته خو مو ګوره دا خو الله دی عذاب داسې ښکاره نه راځي چې را روان یو د ګولې غوندې استاد مازغه والوځئ عذاب کله صاحبه د مجسټریټ په شکل کې عذاب کله د پولیس تانیدار په شکل کې عذاب کله صاحبه د کچرو په شکل کې عذاب کله د ټیکس په شکل کې که نه جي شکلونه دي مختلف د عذابونو او ستا د اعمالو شامت دی مختلف شکل کې بعضې وخت کې ته یو ګناه کې ملوث نه ګیر شي د بلې ګناه ده دا مې هم درته وایي مونږ هسې خپلو کې وایو دا وایو چې دا حکومت یاره ظلم قسم مې د په خدای که دا لرې شو او د ده په ځای بل هغه د موږي والا رانغی نو زما نه دا ګیره څو پورې د دې قوم حال کوم قوم چې خپل حال په خپله نه بدل کړی د بره نه بدلي لاندې نه به خپل حال بدلی نو هله به د حال بدلېږي بره نه بدلي په دې 35 کاله کې خو تاسو وایئ چې مونږ وایو چې دا لږ دغې نه م وي چې هله کلمې وایو فلانی کې فلانی کې فلانی کې کلمې لاندې تاسو